نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكر اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. صدق الله العظيم. مال اسلام معززين ومحترم مسلمانانو، نن سبانې ورځو کې چې یو اهم مسله او یو اهم سیس چې دی هغه دا دی چې د قربانۍ کم څاروي چې دی دا حلالېږي او د هغې دپاره چې دی د ذبح کم هغه سیټینګ کېږي. نو دې کې چې دی د یو څو څیزونو خوراک چې دی حرام دی د څاروو کې، او هغه څیزونه چې دی هغه اووه څیزونه دی چې د هغې خوراک په څاروي کې حرام دی. اولنی سیس چې په څاروي کې حرام دی دم مسفوح ورته وایي بهېدونکې وینه، یعنې کومه وینه چې په رګونو کې هغه چلن کوي او بهېږي، دغه وینه چې دی دا په څاروي کې حرامه ده. البته هغه وینه کومه چې په غوښه کې دننه نو هغه چې دی حرامه نه ده. نو اولنی سیس چې دی په څاروي کې چې کوم حرام دی هغه دم مسفوح هغه وینه ده، کومه وینه چې په رګونو کې چلیږي. دویم نمبر سیس په څاروي کې چې حرام دی هغې ته چې دی پیشابګاه وایي، یعنې کمس کې چې دی د میچازو ځګې، یعنې یو چوټه مقعد ورته هم ویلی شي. او دریم نمبر سیس چې دی لوی چې دی مقعد ورته ویلی شي، یعنې موږ به ورته ووایو چې دا لوی بولوزې هغه چې دی په څاروي کې حرام دی. دا درې شوله. څلورم سیس چې دی هغه مثانه ده، یعنې کوم ځای کې چې دی دا د تشو میتیازو دا ځګې هغه ځای چې دی هغه جمع کېږي نو دغه حرام دی څاروي کې. او پنځم نمبر سیس چې دی دا تریخې دی، یعنې عینې سره چې کوم تریخې لګېدلی هغه تریخې چې دی دا حرام دی. شپږم نمبر سیس چې دی ستغ ورته مونږ چې دی پښتو کې وایو ستغونه. نو بعضې څاروو کې چې دی په غوښې کې دا ستغونه راشي نو دغه ستغونه د دې لرې کول پکار دی، دغه چې دی دا حرام دی. نو دغه ستغونه په څاروي کې چې دی شپږم نمبر دا چې دی دا حرام دی. او اووم نمبر سیس چې دی په څاروي کې کم حرام دی هغې ته خصیتین ویلی شي، یعنې دا نر څاروي چې دی هغه انډې، نو دغه انډې چې دی دا په څاروي کې چې دی دا حرام دی، د دې خوراک دا حرام دی. نو دا اووه څیزونه چې دی دا د څاروي کې د خوراک د څاروي کم جزونه دي د هغې د خوراک نه چې دی هغه منع راغله. اولنی سیس چې موږ بیان کړو دم مسفوح بهېدونکې وینه، دریم پیشابګاه یعنې د وړو میتیازو ځګې، او دریم نمبر مقعد یعنی د غټو میتیازو ځګې، څلورم چې دی مثانه، پنځم چې دی تریخې، او شپږم چې دی ستغونه، اووم نمبر چې دی خصیتین ورته ویلی شي. د دې نه علاوه چې دی بعضې خلکو چې دی حرام مغز یاد کړی چې دا شته دی او که نه، نو د بعضو کتابونو کې چې دی دې ته حرام ویلی شوی دی، لیکن کفایت المفتی چې دی هغې کې راغلی چې دا حلال دی، د دې په خوراک کې څه نشته، یعنی حرامي مغز. نو دغه څیز چې دی دې ته دا به پېژنو څنګه؟ نو دا چې دی د هر یو څاروي د سپینل کارډ او د ملا په هډو کې چې کوم نرۍ دغه تلی دی رګ، دغه رګ ته چې دی حرامي مغز وایي. نو دغه څیز چې دی دا بعضې کتابونه لیکلي چې حرام دی، لیکن کفایت المفتی ویلي چې دا حلال دی. او باقي وغیره چې دی لرې دی، نو لرې په باره کې چې دی د حرمت دلیل نشته دی، بلکې چې دی دا مکروحه دی او خوراک کې چې دی دا جایز دی. نو دا یو څو څیزونه دي د دې نه چې دی مونږ د را روانو ورځو کې چې دی دا څاروو کې چې دی ځان وساتو، الله جل جلاله په دې باندې عمل